اوس دا وګوره په یو دقیقه کې زه 3 زره نفر فالو کړم، ناکه په ناکه څومره ورته خوشاله یې؟ خوشاله نه یم، سړی ځان سره خجالت شي چې وګوره خلک څومره مینه درکوي، او ځان کې چې څه ونه ګوره بیا خلکو مینې ته وګوره سړی ځان سره یو رقم. نو ته خو مرو جانه ملک جانه چغې وې وادرې زیګا افغانان نیمه سره ډوی ټوکې زیګا زیګا دادی کنه. نو خو بس زه خو افغانان زه خو بیا ورسره مله چې ولاړه مې مه شیرزاد نه بس کومه تمه وکړي ځه ګوره ما دا ویلي دي بیا هم وایم بیا هم وایم په امریکا کې چې څه رقم خدمت یې زه ولاړ یم، خیر د امریکانو د هغه نه د څه ورته وایي فاینانشلي ښه یم، هر رقم خدمت یې دي هر چا ته زه ولاړ یم، څه مې چې دې وسه کېږي ټولو ته زه ولاړ یم. رښتیا وایي پی بي سي زنګ پرېږده پرېږده ما دې پرېږده ما دې پرېږده ته یو خدمت زما وکړه کنه دلته درته وخی ما اکاؤنٹ بند نشي په خودن مې واجل کې قتل په جرمني کې اوسي خپل ورزم لري د سیدا کس رخصت او زما د زړه جانا ځان نه خبر نی و 50 جن کې را باندې مې نه دي اوس ته مې نه کنا د سر اتا وی ته په عاشق سره وی کنا زه او کان په ټیم کوي اسه خو اے ملنګانا مصروف چې زنګ راغلو کنه بیا وروسته در واتس اپ کې زنګ وایم چې چا درته وایم چې چا هغه ډبل پور ملنګ جان نه کېږي د سره ایستا شي مړه ایته دی ونه ما ته به وست زمرانو باران ما ولا لګ مخ کې هغه نفر سره می چې جيري د کچې د زد چې ترڅو کوینز ما خستل کنه ځکه د اکاونټ ما ته بیګا غره کړو شکل لا کنه ما کارت مارک پکې نه وسف ما زه هغه ته زمره ورولم ولې ولاته خو ترڅو می چې هغه خستل ورور غوله هغه وخت گیم د هغوی ګټل او مزانو ولا مل ولا شیرزاد لا غلط سړی طبیعت ډیر خراب شي وادر هغه ډیر ګټو خراب کی خبر ما د زړه په شیدو لا چا خبره یو ډیز ویل بیګا می ما شم اخیش تور سډا کو بلا ته ورفشې کا خو تر تو جزا خل ما هغه س گیم ګټل شو مزانو معنی معنی نه یو کی سم تا درته جوړ انا درته ما انا درته هغه ستوري لا و نیکست ټایم نیکست ټایم یو کی سم نشته ولا کور دی ودانی واده ما دی خوښ ما نیکست ټایم ولا من طول اند ولا انس کمپیوټر کی سم ولا چې ولا ولا انا گیم ګټل کی ملنګان ولا ګار چې ته دی پاتې راوست لا کله کله داسې ځانه کې پاتې خوند کنه چټي په چټي مخان کې چې دا یو څو دانی ور پښی کې چټي په چټي مخان کې چټي په چټي مخان کې دل تما سره دی هغه ته ته ډبل ټیپ کې هغه دی په پلو ډېر دل تما ملګری راته لیک کې وای یو لسنی ملنګ جان نامه چګټي غلې شو څوګه یار ملنجان اودشه اود ملنجان اودشه چې اودشه دا درې د پیتالو وګورل درې د پی ولې ځان ته خو ما نه ده بل لې په بلم ما تر شریک زه خو دی ولې ولا طرف ته چې ما ولې ولا ګټو دلته تا کلا تکړي دا څه و